خو زه ټول ناول ریشم ملنګیار صاحب ته د حمزه بابا په دې شعر باندې دعوت ورکوم چې موږ سره د خپل خیالاتو اظهار وکړي. زه ما په چمن کې چکړې خوښې د ګلونو سترګې، ما په چمن کې چکړې خوښې د ګلونو سترګې، لا ډېره قهره راته سرې شوې د وختونو سترګې، او د هجران د دوړو ډکې او ناترسه سیلې، د هجران د دوړو ډکې او ناترسه سیلې، چرته ړندې نه کې زما د ارمانونو سترګې. نو راغواړم تاسو سره چې خپل خیالاتو اظهار وکړي. ډېر لوی او ښکلی شخصیت ریشم ملنګیار صاحب چې تاسو ته خپل کلام وړاندې کړي او تاسو ترې نه خوند واخلئ او د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم ترې خوندونه واخلي. یو جهان مننه. ریشم ملنګ صاحب هرکلی وایي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیر صاحب، ډېره مننه. غزل نه مخکې څو شعرونه. په تیر وخت پسې ارمان کول فضول دي، په تیر وخت پسې ارمان کول فضول دي، بې وفا پسې خفګان کول فضول دي. چې سودا د محبت مې نه خرڅېږي، چې سودا د محبت مې نه خرڅېږي، داسې کلي کې دوکان کول فضول دي. او چې واعظ په نصیحت پورې خندا کړي، چې واعظ په نصیحت پورې خندا کړي، داسې خلکو ته بیان کول فضول دي. مننه. غزل دی، نوی غزل دی. زړګی چې مست شي مینېږي، دې کې خپل خوند دی. زړګی چې مست شي مینېږي، دې کې خپل خوند دی، او ځواني چې مسته شي ګډېږي، دې کې خپل خوند دی. مننه. زما قسمته در نظر شم نه شکري نه کوم، زما قسمته در نظر شم نه شکري نه کوم، او دا په تکلیف چې ملاویږي، دې کې خپل خوند دی. هسې به ټوله دنیا خاندي د خندانه قربان، هسې به ټوله دنیا خاندي د خندانه قربان، چې دوه مین سره خندېږي، دې کې خپل خوند دی. مننه. چې ټکټ راواخلي سړی ګرځي سوداوانې کوي، ټکټ راواخلي سړی ګرځي سوداوانې کوي، چې خپل وطن ته روانېږي، دې کې خپل خوند. ټکټ راواخلي سړی ګرځي سوداوانې کوي، او چې خپل وطن ته روانېږي، دې کې خپل خوند دی. یاران یاران دي بې یارانه مې خدای مه کړه چرته، یاران یاران دي بې یارانه مې خدای مه کړه چرته، او دا محفلونه را جوړېږي، دې کې خپل خوند دی. مننه. ای ملنګیاره یو ښایسته غونې غزل ووایه، ای ملنګیاره یو ښایسته غونې غزل ووایه، دغه واوا چې درته کېږي، دې کې خپل خوند دی.